زه خو یو خزه یم، باید چې پاتې خزه شم، او زه خو ډمه نه یم چې په هر ځای کې دې ګډه شم، او دا خو زما حق نه دی چې زه دې نرخزه شم، زه دې اشتهار شم، زه دې لچه په هر ځای شم، او دا خو زما حق نه دی چې زه دې نمایش وکړم، زه دې پوروالی د سړي د هر خواهش وکړم، او دغه زما حق نه دی سړو کې چې ورګډه شم، دغه زما حق دی چې سړو نه زه په ډډه شم، او دا د ښځې حق نه دی چې کور نه یې بهر کړه، دا د ښځې حق دی چې جایداد کې سه ورکړه، او څوک چې وایي داسې چې نه دا به نوکري کوي، دا به هم دوکان ته ځي، هم کار به د پټي کوي، او دا به د سړو سره هم یو شانې سیالي کوي. نو تا چېرته لیدلي چې غواګانو یوې کړي دي؟ چا چېرته په میخو باندې هم رېړې راښکلي دي؟ او داسې چې چا کړي نو چا ښه ورته ویلي دي؟ داسې چې څوک وایي چې د ښځه د سړي په شان، دغه سړی ښکاري ما تاسې د هغوی په شان. زه چې نوکری لزم دا ما سره زیاتی به وي، ما سره په ګېډه یا په غېږ کې یو بچی به وي، او بیا چې کور ته راشم نو د کور اخلی پخلی به وي. نو دا خو زه ازاده نه شم، دا خو زه راګیره شم، دا خو زه ازاده نه شم، دا خو زه راګیره شم، دا خو د اسلام او د پښتو د حد نه تېره شم. او زه چې کلینډره شم، زما هغه عفت څه شو؟ مال چې الله راکړی ځان له حیثیت څه شو؟ زما د پلار او ورور یا د خاون هغه عزت څه شو؟ ما نه چې ځان هېر شول نو زه که دومره سپکه شم، زه خو پاس اسمان مو سپو د لاندې ځمکه شم. او مال خو الله داسې ځانګړی خوی راکړی وو، زه چې لا وړو ما پړونې په سر کړی وو، لوبې هم پترت مې ګوره تا نه جدا کړې وې، تا به بلورې ما ګوډیا نه جوړې کړې. څوک چې وایي داسې چې نه دا زموږ په شانې دي، دا به بس اوږه په اوږه مونږ سره روانې وي. نو تا نه دا تپوس کوم، ته بچی راوړلی شي؟ ته څلور پنځه بچی په ګېډه ګرځولی شي؟ ته د مور په شانې مینه زوی له ورکولی شي؟ ته د الله لولو غزل ویلی شي؟ زه جدا جذبات لرم، زه بېل احساسات لرم، زه خو د خالد بچی یم، زه ښکلي صفات لرم. ما له خپل پترت راکړی، ما سره انصاف وکړی، او دا که زما حق نه وي بیا خیر دی اختلاف وکړي. زه په نمونه کې ښکلې ښکلې زنانه لرم، زه خو صدیقه لرم، زه خو فاطمه لرم، او نظم په یورپ پسې بیا خو به بربنډه شم، نظم په یورپ پسې بیا خو به بربنډه شم، شپه ورځ به نه پېژنم، ار وخت به په منډه شم، او دا روشن خیالي رانه په زور باندې عزت اخلي، دا روشن خیالي رانه په زور باندې عزت اخلي، او دا روشن خیالي رانه یخو دی ګو چې جنت اخلي. زه خو جوړه شوې ګوره ګل غونتې نازکه یم، زه خو د خپل پلار او د خاون د کور ملکه یم، او زه خو د عصمت او د حیا په کالو ډکه یم. زه مضبوط دلیل لرم، ما سره قرآن شته، زه مضبوط دلیل لرم، ما سره قرآن شته، ما سره نبی شته، او ما سره فرمان شته. زه تابعداري به د احزاب سوره نور کوم، او دا زما دستور دی، ژوند به دغسې ضرور کوم. او شاعره تا خو ور له خپله برخه ورکړله، شاعره تا خو ور له خپله برخه ورکړله، تا د خپل قلم په زور خبره را بهر کړله. اوس د هر چا خوښه ده چې کوم طرف ته مخه کړي، او ځان له په دې دوو لارو کې یو لاره دې خوښه کړي. او ډېرو لیونو کې روغ سړی به لیونی ښکاري، ډېرو لیونو کې روغ سړی به لیونی ښکاري، او دا نه د منوره به ډېرو خوازغې ښکاري.